یوز کوو نو د یوز دا چې کوم دی د هغې خواتینو دپاره دي کم خواتین چې کم یعنی کم فیمیل چې کوم دی د هغو چې کوم دی ویجنل مسلې وي یا چې کوم دی دغه سوزش وي لاندې یا ویجنل درد وي یا دغه خارښ وغیره ګرېده ورته موږ ویلی شو نو د دې دا چې کله وي زنانو د کره دا پرابلمز وي یا انفیکشن وي نو دی چې کوم دی د دې لپاره دا پالجینس ګورئ تاسو. السلام علیکم دوستانو، څنګه یې؟ امید لرم تاسو به روغ جوړ او خوشحاله وئ. ملګرو زه نن چې کوم دی تاسو چې کوم دی د میډیسن کلب نه مخاطب یم. نن چې کوم دی ما تاسو ته به یو داسې ویډیو راغوړې ده چې هغه تاسو وګورئ نو بالکل به تاسو چې کوم دی خوشحاله شئ او د هغې چې کوم پوره ډیټیل دی د هغې باره کې چې کوم معلومات دي نو انشاءالله زه به هغه تاسو ته درکوم. تاسو ته ښه پته ده چې هر کله هم ویډیوز کوم نو هغه چې کوم دی د میډیسن په حوالې سره وي، یعنې د صحت په حوالې سره وي، ځکه چې زموږ چینل چې کوم دی هغه هم د دې میډیسن باره کې دی، د میډیسن په باره کې دی، دې باره کې څومره هم معلومات وي نو هغه زه تاسو ته درکوم. نن به زه تاسو ته چې کوم دی د پارجینس ګورو باره کې خبره کوم. کم چې د کم پارجینس ګوری چې استعمالیږي د څه دپاره، دا موږ څنګه یوز کولی شو او د دې چې کوم دی یوز کول څنګه دي. نو چېرته ځایم ویډیو تر اخره پورې ګورئ ځکه چې زه به نن تاسو چې کوم د پارجینس ګولو باره کې خبر کوم چې پارجینس ګولی د څه دپاره یوز کېږي، دغه شانتې چې کوم دی د استعمال څنګه دی، د پرایس به هم زه تاسو ته وایم، د چې کوم فارمولې دي، د چې کوم ساید افیکټس وغیره ایکسټرا د چې هم نور سم هر څنګه معلومات دي نو په ډیټیل به تاسو ته په دې ویډیو کې وایم. ویډیو تر اخره پورې ګورئ، ویډیو کټ کوم. خو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې زه تاسو ته یو ریکویسټ کوم که تاسو زموږ چینل ته په اولني ځل راغلي یئ، یعنې کم ملګري چې کوم دی زموږ ویډیوز په پیله ځل باندې ګوري نو هغو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، چینل سره سبسکرایب کړئ او بیل آیکن سره هم دباو کړئ. زموږ هر یو ویډیو چې کوم دی تاسو چې کوم دی وختاً په وختاً د هغې نوټیفیکیشن هم در ورسي. نو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې تاسو ته یو ریکویسټ کوم چې هر کله هم تاسو میډیسن یوز کوئ نو هغه چې کوم دی ښه د مستند ډاکټر په دغه سره چې کوم دی رجوع سره، یعنې د هغو نه په تپوس سره چې کوم تاسو بالکل دا یوز کوئ، ځکه چې دې چې کوم دی ټیک ده دې کې شفا هم ده نو په دې کې چې کوم دی الله تعالی چې کوم دی شفا ګوره د یو لاس چې هر دې لاس دې دوه مخه دا چې کوم دی بالکل د دې هر څیز دوه مخه وي، ځکه چې تعالی یو څیز پیدا درکوي نو بل تا نه هم نقصان درکولی شي. نو د هغې نه مخکې تاسو زه کویم تاسو چې هر کله هم یو څیز یوز کوئ نو ښه باقاعده د مشورې سره او هغې نه چې کوم دی د مستند یعنې د ښه پوهه کس نه هغه سره چې کوم دی رجوع کوئ، د هغه نه هم تپوس کوئ یا مثال طور ډاکټر نه هم تپوس کولی شئ، ځکه چې هېڅ پته نه لګي که نه بیا چې کوم تاسو څه نقصان نه در ونه رسوي. نو دوستانو دا چې کوم دی پالجینس ګولی دی د دې فارموله چې کوم ده نیومایسین او دغه شانتې د دې سره چې کوم دی پولیمایسین دغه شان د دې سره چې کوم دا په دې کې شامل دي. دا چې کوم دی اټکو کپنای والا دی، د دې پرایس چې کوم دی هغه 480 دی، دا شان دی د هغې پرایس چې کوم دی 480 دی او دا چې کوم دی تاسو ته د هر میډیکل سټور نه تاسو چې کوم دی هغه میلاویدی شي. دغه شان د دې استعمال به هم زه تاسو ته وایم دا یوز کېږي د څه دپاره. نو د پارجینس ګولۍ چې کوم دی دا چې کوم دی ویجینل ټیبلټ دی، دا خبره تاسو یاد ساتئ، دا چې کوم دی د خوراک ټیبلټ نه دی، دا چې کوم دی د بایمو تاسو نشئ اخیستلی، ځکه چې دا چې کوم دی ویجینل ټیبلټ دی نو دا چې کوم دی د لاندې استعمال دپاره دی. نو دوستانو دا چې کوم دی د څه دپاره یوز کېږي، دا د هغې دپاره یوز کېږي چې چې کوم دی دغه شانتې ویجینل چې کوم دی یا چې کوم دی دغه شان څه انفیکشن پکې وي یا سوزش وي یا چې کوم دی دغه شانتې اریټیټنګ وغیره دی دغه شانتې وي نو دا به چې کوم دی تاسو د دې دپاره یوز کولی شئ. خو د دې یوز کولو مخکې به تاسو چې کوم دی د مستند ډاکټر سره چې کوم دی ضرور رجوع کوئ، ځکه چې دې چې کوم دی پیدې هم دی خو دې ساید افیکټ هم کیدی شي. نو دا دغه شانتې دا تاسو چې کله هم یوز کوئ نو د دې به تاسو چې کوم دی د شپې یعنې یوه ګولی به تاسو چې کوم دی لاندې کښېږدئ د ویجینل کې، دغه شانتې په ویجینه کې د هغې نه پس به چې کوم دی تاسو 2 غنټې چې کوم دی فرست چې کوم دی 2 غنټې به چې کوم دی تاسو نه متیازې شوي وغیره یا تاسو چې کوم دی نه کار او په کټ کې به دغه شانتې ناستئ نو دی به چې کوم تاسو بالکل پوره چې کوم دی هغه پیدا وي هغه تاسو ته در ورسي. د یوزز ما تاسو ته ووایي دغه شان دي ساید افیکټ هم دا چې کله تاسو استعمالوئ نو دا به دې سره چې کوم تاسو باندې چې کوم دی الټی هم راتلی شي، دغه شانتې فین به هم راتلی شي درد په خېټه کې یا دغه شانتې لاندې چې کوم سوزش وي هغه به چې کوم تاسو هم وي، دغه شانتې بلډینګ هم اکثر بعض طور چې کوم دی هغه راتلی شي. نو دې سره چې کوم دی تاسو بالکل پریشانه کېږئ ما دا چې کوم دی دې ساید افیکټ دی تاسو کله دا هم استعمالوئ نو دې به چې کوم دی تاسو بالکل ډاکټر سره رجوع ضرور کوئ.
دوستانو ما تاسو دې باره کې ووایي پالجینس کولو باره کې تاسو لپاره بیا هم دا پالجینس کولۍ دي دا 8 کو کپنۍ والا دي دا چې کوم تاسو چې کوم دی هر میډیکل سټور نه تاسو ته میلاویدی شي دغه نه دې پرایس چې کوم دی 480 دی 480 یعنی 480 دی ریټیل دی دا به تاسو چې کوم دی هر میډیکل سټور نه تاسو میلاویدی شي یوز دا دی دا به موږ څنګه یوز کوو د یوز دا دی دا چې کوم دی د هغې خواتین لپاره دی کم خواتین کم یعنی کم فیمیل چې کوم دی د هغو چې کوم دی ویجنل مسلې وي یا چې کوم دی دغه سوزش وي لاندې یا ویجنل درد وي یا دغه خارښ وغیره ګرېده ورته موږ ویلی شو نو د دې دا چې کله وي زنانو ته کله دا پرابلمز وي یا انفیکشن وي نو دی چې کوم دی د دې لپاره دا پالجینس ګولۍ تاسو یوز کولی شئ یعنی تاسو ته بیا دوهراومه دا هغه فیمیلز یوز کولی شي کوم فیمیل چې کوم دی ویجنل درد وي یا چې کوم دی دغه شانتې سوزش وي یا چې کوم دی خراش یعنی ګرېده چې کوم ورته موږ ویلی شو ریټیټینګ د دې لپاره تاسو دا ویجنل ټیبلټ پالجینس یوز کولی شئ دا موږ یوز کوو څنګه تاسو ته به هاو ټو وی یوز دا به تاسو څنګه یوز کولی شئ نو دا به چې کوم دی تاسو چې کوم دی د شپې د سملاستون مخکې یو ټیبلټ په چې کوم دی د شپې سملاستون مخکې تاسو یو ګولۍ لاندې ایږدئ یعنی ویجنل کې د هغې نه مخکې تاسو خپل کارونه یعنی متیازي وغیره تاسو هغه مکمل کړئ ځکه چې د بعد یعنی په وروسته چې کوم تاسو دقت نه وي نو د هغې نه مخکې تاسو خپل کارونه بالکل ختم کړئ د هغې نه پس تاسو دا یو ټیبلټ ډیلی چې کوم دی تاسو لاندې په ویجنل کې چې کوم دی هغه کېښودی شئ او 2 غنټې چې کم از کم 2 غنټې چې کوم دی مینیمم 2 غنټې تاسو چې کوم دی بالکل دغه شانتي ناست په یعنی پاسای باندې ځکه چې دا چې کوم خپل دغه وي نو هغه چې کوم دی بالکل پوره کړي دغه شانتي سایډ افیکټ هم دا دی چې کوم دی تاسو باندې الټی هم راوستی شي دا باندې درد هم راوستی شي په خیټې کې شو وغیره یا چې کوم دی خیټه کې چې کوم درد وي هغه هم تاسو ته هم راوستی شي نو دغه شانتي دې تاسو ته ما یوز ووایي دوستانو امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي او که ویډیو هم خوښه شوې وي تاسو لایک کوئ کمنټس هم کوئ او که ستاسو څه قسمه کوېسچن وي چې کوم دی زما نه بالکل په کمنټس کې کولی شئ د هغې جواب به زه انشاءالله ضرور در کوم خو دوستانو چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ او ویډیو چې کوم دی مخکې د خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ او دوستانو د نیکسټ ویډیو لپاره چې کوم دی ما له راکړئ اجازت بیا به میلاویږو انشاءالله د تاسو چې کوم دی دې نه ښه ویډیوز راوړم او تاسو سره به چې کوم دی شو کوم د ویډیو کتلو ډېره مننه چېرته هم یې ښاد او آباد اوسئ د الله په امان